أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. نانی درس کو انشاءاللہ العزیز سورة النساء پارہ نمبر 4 رکو نمبر 1 آیات نمبر 5 او 6 و آیاتونو ویلے کیږي. ما قبل آیات سره ربط داده مناسبت چې دینه مخکې الله جل جلاله چې نو هغه وی احسن اتو النساء صدقاتهن نهله تاسو چې نو هغه خذل او یتیمانانو له داغوی مال داغوی حق چې نو هغه ورکي نو دین دا شوبه چې نو هغه کې دیشوره چې وس داغوی حق داغوی ته حواله کول نه نو ټول به ته حواله کو که هر صورت باندې ډایرکټ به ول ورکو نو دې صورت کې الله جل جلاله د دغه خبرې چې نو ازاله وکړه چې نه په هر صورت کې داغوی ته مال حواله کول نه دي بلکې په داسې صورت کې به داغوی ته مال حواله کې چې کله داغوی کې عقل می صلاحیت چې نو هغه پکې نو الله رب العزت وی لا تؤتوا السفهاء اموالکم تاسو مور کوی چې نو سفهاء کم عقل او بے عقل ته سفهاء دا د سفیه جمع ده او سفیه ویل کېږي چې نو هغه کم عقل ته اوس دین چې نو هغه څوک مراد دي نو حضرات نو مفسرین وی دینه مراد یتیمانان دي چې هغه ورکوټي نو د وړو کوالی د وجه نه دا غوي کې چې نو هغه عقل نه دا غوي زبر نو مال ډایرکټ نه واله کې دویم قول په کې د حضرت عبد الله ابن مسعود حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ د چې هغه رئیس المفسرین دي او خازن هم تفسیر خازن هم دا قول ذکر کړي معرف او چې نو هغه معرف القرآن هم ذکر کړي دي هغه چې صفحه کې چې نو هغه هر هغه کس شامل او داخل دی چې کم کس عقل چې نو هغه کې خفت کمزورواله چې نو هغه نو بیا تفسیر خازن چې نو هغه ذکر کړي او معرف کې چې نو د عبد الله ابن مسعود رضی عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ دا تفسیر ذکر کړي دی چې خپل مال دا بخذل نه ورکوي خذل به هم مال نه ورکي لور له به هم مال نه ورکي مور لبا هم مال نه ورکي دی باندې بجنه نو هغه اخراجات خرچه و غیره چې د کور کم کارونه دا به خزو ته نه پواله کوي دا به دی نه ورکوي زکه په دې کې چې نو هغه د عقل کمې دی او کله چې دی کې د عقل کمې دی نو دی به د مال کې چې څنګه تصرف کول غواړي هغه شانتي تصرف چې نو هغه بدون نشي کولای نو چې کله دغه شان تصرف نشي کولای دی به د مال چې نو هغه ضایع کوي. الله رب العزت وی التی جعل الله لكم قیاما هغه مال چې په کم کې الله پاک تاسو د باغوي باندې چې نو هغه قیام درکړي وردیدل درکړي نگرانی درکړي دا نو دا مال د سړی دی نگرانی چې نو هغه به د سړی چې نو الرجال قوامون علی النساء سړی په خزو باندې الله رب العزت چې نو هغه قیامګاه د هغه چې نو حاکمان مشران جوړ کړي دي نو دې به خپل مال دا به خزل نور کې مطلق خزه کاغه د خزه په صورت کې وي کاغه د مور په صورت کې کاغه د اولاد لوریانو په صورت کې ولی دې کې خفت د عقل نه دې کې د عقل کمې دی او چې کله د عقل کمې دی نو دې به د مال چې نو هغه ضایع کی لکه څنګه چې سړی یتیم ماشوم ته مال نشي پواله کوله ځکه دغه ماشوم بچنه نو د مال ضایع کوي نو الله ویلا تو صفها دې ته به دغه مال چې نو هغه نشي ورکوله نو چې کله دې ته نشي ورکوله او مسله هم ذکر شو لا قرآن نه دلیل هم ذکر شو یو آیت نن بعد په بالکل مہر شو ټک بوله نور کی نو الله جل جلاله نه دې سنده ورزقوهم فيها وكسوهم تو والا پدې کې چې نو هغه رزق والا مرکه رزق کې داغي هر څه داخل دي
خوراک په کې داخل دی جامه پیزار چې نو هغه په کې داخل دی ډاکټر طبيب چې نو هغه په کې داخل دی د دې چې د کم شي چې نو هغه حق دی دا رزق دی دا به ورکول کېږي وکسوهم جامه پیزار چې نو هغه به ولهم کې جامې به ولهم علي دغه مال نه بوله دا ټول شیزونه چې نو سور دا غوي ضرورت دي دا بول ورکې خو نگرانی او مشري چې نو هغه بول نور کې نو دغه مال چې نو هغه بول الله رب العزت وي دا بول ورکې وقول لهم قولا معروفا او دې ته بوینا کې وینا خولي یعنی دوی ته به چې دا هر سستا دي مور د مثال په تور کې مور زستایم نو چې زستایم زما معلوم ستا دي کور والدا نو چې زستایم زه دا ټول چې هر څه کوم دا ستا د پاره کوم زما معلوم ستا دي لور چې نو هغه ده خور ده نو زستا چې دا څه ګټم سم مهنت او مزدوري کوم د ستاسو د پاره کوم دا ټول هر څه چې نو هغه ستا د پاره دي ستا چې کم ضرورت دي ستا چې کم حاجت دي زبستا چې نو هغه ټول ضرورت حاجت چې نو هغه پوره کوم خو کته چې نه دا مال راکه خرچه مز چلوم اختیار به زمای زو چې سم تصرفات چې نو هغه بزکم نه دې سي نشي کېره نو ځکه الله وقول لهم قولا معروفا وینا چې نو هغه ورته کوي د قشانت حساب د یتیم دی اوس یتیم چې نو هغه را پاسې او دی وی چې نه مال خو زما دی دا زما د پلار مال چې نو هغه پاتې شوی دی دا زما حق دی تاسو ته چا دا اختیار کړی دی چې زما په مال کې نو هغه تصرف وکړي نو الله وی د په دغه تصرف د په دغه غوسه په دغه کار باندې تو بزان نه غوسه کې تو به دې نه کې چې د عمل لاواله او د ته پواله کې ولی کتا د عمل لاواغستو د ته پواله کو لږ ساعت بعد به د عمل ټول ختم کړي ځکه د عقل کار نه کوي نو دغه شانتي کتا سو غوري نو نن سبا اکثر نو هغه مور سوې دا زماز وې د کستا دی رور ته ولا وای کنه نو چې زماز وې دی نو د مال زبېله کوم کتبه لګي ستا په دې کې چې نو هغه سکار دی خزانن سبا اکثر چې نو هغه خوان توي د زماز وې دی زماز وې ګټه استا ګټه خونه ده تو ګټه ځان لا جتی بیا هغه خرج کوه هغه مالته نه وای دا نه شریعت وې دې څه بنا کوي ولی کدی سي کوئی په دې کې بستا سو مال چې نو هغه بزای شي سبا د پاره بډیر زر چې نو هغه بتا سو افلاس کې نو هغه مبتلا شي فقر فاقه کې نو هغه مبتلا شي الله وې دې څه بنا کوي وابتلوا اليتامى حتى اذا بلغوا النكاح فان انستم منهم رشدا فادفعوا اليهم الله وې ماشوم ته جنو هغه کم عقل ته یتیم ته ځکه دا هغه نه وړو کې او چې کله وړو کې عقل کامل نه نو تاسو په ټیم په ټیم د ازمیخ کوي نو ګوي چې نه هغه ماشوم درې قسم شولو یو یتیم نابالغ دویم چې نه هغه کله چې حد د بلوغ تورسي او دریم نمبر کله چې نه د بلوغ نه د اورس د شي 15 کالو تورسي نو باندې درو صورتونه کې الله تاسو باندې امتحان کوي ذخیرۃ الجنان کې لیکل وي امتحان دادی مثال په تور کې د نه لس کالو شو توله یو پیرچ نه نو هغه د سې لګ ډېری پیسې خلاف توقع داغه نه چنه نو سیوا پیسې ولورکا 2000 روپۍ چنه نو هغه مثال په تور کې توله میاش خرچ ورکې دی به نو لسلور ورکا دا پیسې والا دا چنه نو هغه ستا خرچ شو د 2000 دی خدای ته پیسې والا خو چاته به حل نه وي نو چې کله تا د دې سوي او بیا سو خو تو اپتنی مل سره زوتلې بیا دن تاسو وکا هغه پیسو سر دې سي چلو کړلو نو کچرته د پدې معنی کاری خیر کړی چرته د نفي کاری پی کړی نو ته پوښه چې بده کې عقل شته د جنو هغه په تصرف په چل معنی سن سپويږي خو کداغه دغه پیسې جنو هغه په یو څه په بل څه بیا الوزولي نو الله بیا بوله سن ورکي دغه شانت نو هغه ته ابتلا ازمیخ داره توله پیسې ورکا لړ چې نو هغه بازار نه دا شیر او سودا راواله اوس جو لکه تا دا غور کوي سودا نو کده د دستور مطابق صحیح چې نو هغه سودا وکړه خشه راوړو ارزان راوړلو نو ته په شده کې عقل چې نو هغه شته صلاحیت شته نو بیا ورته ورو د قشان تصرفات چې نو هغه حواله کوا او کنه پویدلو نو بیا ورته چې نو تنبیه وکا پوهه کدي سي خلک نه کوي دي سي کوي اوس که تاسو خیال کړئ مونږ نن سبا چې نو هغه د یو بل مرزم شکار شیو مونږ دا کو مونږ خپل بچي د کار د سودا د کارونو وغیرہ دین لري ساتو نه د تعلیم کوي د تعلیم په نوم باندې مونږ د هر سنشات ساتلې د سباله چې هغه تعلیم او قصې کې هغه بالکل انتهایی چې نو هغه لالای بیا دې چې نو هغه د معاشره د یو شی په شی باندې چل باندې هم نه پويږي الان کې شریعت مونږ ته د خې د ټولو خبرو کې به تاسو د ځان سره شاملوي
د پاره د دې چې سبا د خپل تصرف دغه تورسي او استاد دغه تو عمر چې نو هغه سیوا شنو ته الله پاک عبادت پیدا کړي خصوصا چې بیا سلوخ کال ورسته شنو تعالی خو بیا خصوصي په کار د چې ته د الله عبادت ته ځان فارغ کړي نو الله وی یو سورۃ نه د وقت الیتامه تاسو د دې ازمیخ کوی چې لا بلوغ ته نه رسیدلې دویمو حتی اذا بلغ النکاح دویم ته چې نو هغه مونږ وی عمر چې نو هغه د بلوغ د نکاح دی یعنی نکاح نه مراد ده چې د نو هغه بالغ شي عمر د نکاح تورسي او عمر د نکاح چې نو هغه بالغواله دی نو چې کله د بلوغ ته ورسېدلو نو بیا تاسو په د باندې د ازمیخ وکئ لګي پیسې وته پواله کوي کار مار چې نو هغه پیو کوي کدی صحیح وکړلو او د پوه شولې تاسو چې د کې عقل شته د خپل مال حفاظت چې نو هغه وس کولای شي نو بیا تاسو د مال چې نو هغه حواله کوي او کچر د په دغه وخت کې بیا هم دی نه پوهېدو ځکه بعضې سړی که خیال مو کړی د هغه چې نو هغه د بلوغ نه وروسته هم نه پوهېږي سپینګرې شي هم نه پوهېږي د عقل چې نو هغه نه راځي اکثر نو کله کدی سي نو بیا الله وایي بیا ول تاسو چې نو هغه مال مور کوي فإن آنستم منهم رشدا دریم حصہ چې دا دی چې کله بیا تاسو د نه عقل او پوهه پته مشولې نو وای عقل او پوهه چې نو هغه معیار دا سوره دی امام شافعی رحمت الله علیه وی ترسو پورې چې تا دغه عقل دغه هوښیار تو په د کې نه لیدل بس دا هغه مردي کدا شل کاله ته شلو ک دیر شو ک سلويخ شو ک 50 شو ک شپېتا او ک په دې حل کې د دنیا نه لاړو جوهم دي وینه به ورتا واله کوي امام ابو حنیفه رحمه الله چې نو هغه وینا وای دا بلوغ نه اورستو 25 سال پورې چې نو هغه بده ټیمی 25 سال د بلوغ نه ورسته لس کاله نور وخت دل د ټوټل عمر چې نو هغه 25 سال شولو وای بیا د کې چې کبیاو عقل نه راتلو یو د منټل نو بالکل لیونه نه ولو او عقل بیا هم چې نو عقل د وړو خو نه کول وای بیا ورته والکه لکه پس لدین د عقل چې نو هغه نشرات لې بنزیش کاله امام ابو حنیفه رحمه الله وای پیدا داسې عمر د چې بده کې سړی نکه جوړې دی شي نو چې کله په دې کې سړی نکه جوړې نه شي نو د دې کې د انسان عقل چې نو هغه تام شي اوس چې کله انسان عقل تام شولو فإن آنستم منهم رشدا نو تاسو بیا د هغه دغه پوهه او خيارتوب چې نو هغه مو د محسوس کړلو معلوم کړلو فتفعوا الیهم اموالهم نو بیا دې تاسو د دې مالونه حواله کړئ ولا تاکلوها اسرافا وبدارا الله مخرج نو هغه د غوی مال په اسراف فضل خرچې سره وبدارا او د غوی مال په تلوار سره یعنی از نه چې دوی دا خو سره لویدو ته نږدې شوی نه او دغه یتیم مال چې نو هغه زر زر په یو سبب بل څه چې نو هغه ولولګي چې سبا د پر لالو شي زمانه مطالبه کوي چې دا مال هر سبب ولا ختم کوم جو مطالبه بده سکی پمس کې بسینه چې سینه جو مطالبه چې نو هغه بده سکی الله وې دې سم کوي ولا تاکلوها اسرافا وبدارا دا وی مال چې نو تاسو په فضل خرچې سره وبدارا او په تلوار سره مخره یکبر ودا چې هغه لوي شي ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل نو چې نو هغه د دې شان نزول ودا چې نو هغه د ثابت بن رفاعه رضی الله تعالی عنہ چې نو هغه مبارک نازل شي ثابت رضی الله تعالی عنہ پلار حضرت رفاعه چې نو هغه رضی الله تعالی عنہ کله وفات شولو نو د دې تر چې نو هغه حضور علیه الصلاه والسلام سره رالو خپل ځان سره اوراره ثابت رضی الله تعالی عنہ چې نو هغه راوستلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه تاسو کړو د الله رسول زمارو رفاعه وفات شوی دی د هغه ځای چې نو هغه ثابت دی د وس وړو کې د کم عمر دی د زما سره دی نو د یتیم نه د پرورش په ما باندې د پرورش متعلق نو هغه څنګه طریقې کار وکم د پرورش وز په کم طریقه کوم الله جل جلاله دا آیات راولې غلو چې د یتیم مال چې نو هغه تصرف د قشانتی دی نو بیا الله وی من کان غنیا تاسو کې د سوق مالدار یعنی د سره چې نو هغه بر نصاب په قدر باندې چې نو هغه مال وی مالدار وی فلیستعفف نو پکار د چې د ځان وساتي یعنی د مال د یتیم نه داغه مال نه خوري بلکې خپل مال چې نو هغه د یتیم خوري او کچرته من کان فقیرا سوق چې نو هغه محتاج او فقیر وی نو دغه صورت کې نو کم سره چې محتاج او فقیر فلیاکل بالمعروف نو بیا د یتیم د مال کې کاروبار کوي داغه د مال حفاظت کوي دیوس داغه په مال په حفاظت کې مصروف دی نو د دې نه په چې نو بقدر حاجت چې نو هغه بیا اغستل شي
ولی کله دې نه کې داغه مال ضایع کیږي او کله چې داغه د مال نگرانی او حفاظت کوي نو باغ وخت کې بده د خپل ګټ نه چنه نو هغه وزي او چې کله د خپل ګټ وټي نه وزي نو داغه د مال نه بقدر حاجت چنه نو هغه غستل شي نو ځکه الله من کان فقیرا فليقل بالمعروف فاذا دفعتم اليهم اموالهم فاشهدوا عليهم الله وی کله چې تاسو بیا دوی ته د دې مالونه لیشولو د کې عقل لارو سمجھ بوج به کړهالو بیا د سمجھ بوج نه اورست تاسو وس دې ته د دې مال حواله کوي نو د دې مال چې کله دوی ته حواله کوي فاشهدوا عليهم په دې باندې به گواه چې نه هغه مقرر کړي په دې باندې دوه کسان چې نه هغه به گواه کړي ځکه دا معاملات دي معاملاتو کې گواه چې نه هغه به لازمي نو ته په دوه کسان گواه کړي چې دا د مال نه دوره زما سره دومره د پجرین په بابت کې لګیدلې نه دای چې نه هغه باقی د معلومات ته چې نو د گواهانو د مخ چې نو هغه حواله کړو نو الله وی بیا ورته په دغه کې د قوا کې وکفا بالله حسیبا بیا الله په اخره کې د تقوا متعلق چې نو هغه خبر وکړه وکفا بالله حسیبا کافی دی الله پاک حساب اغستون کې یعنی کبدی کې د سره پیری وکړه یا گواهانو کې چې نو هغه چا سره پیری وکړه نو یا ساتي چې حساب کون کې اصل کې الله پاک دی الله به سره بیا دغه حساب کتاب چې نو هغه کوي الله دې موږ ته صحیح په نصیب کړي ولا تؤتوا السفهاء او مور کوي قمقلت اموالکم خپل مالونه التي اغا جعل الله کم چې جوړ کړی دی الله پاک لکم تاسو ته قیاما پاګه کې نگرانی ورزقوهم او ورکوي اغه ته د دین روزي فی هذا دغه مال کې وقصوهم او غستوي اغه ته نجام ولکوي وقولوا او وای لهم اغه ته قولا وینا معروف خا وابتلوا اليتامى ازمیخ کوي د یتیمانو حتا تر دې اذا بلغوا هر کله چې ورسیږي النکاح نکاتا یعنی عمر د نکاتا فإن آنستم بکچر معلومه کی تاسو منهم داغین رشد نو خيارتوب فدفعوا نو اوالک داغی الیهم اغیتا اموالهم مالون داغی ولا تاکلوها او مخریها اسرافا ببذل خرچی سرا و بدارا او په تلوار تا د سرا ای یکبرو دا چا ویلی شي ومن کان غنیا او سوک چې مالدار فلیستعفف نو پکار د چزان وساتی یعنی مال د یتیم نه ومن کان فقیرا او سوک چې محتاج فلیاکل نو پکار د چې اخری بالمعروف په طریقې سره فاذا دفعتم بیا هر کله چې ورکړی تاسو الیهم اغیت اموالهم داغی مالونه فاشهدوا نو گوا و نساء الیهم پاغی باندې وکفا بالله او کافی دی الله پاک حسیبا حساب اغستن کې ولا تؤتوا السفهاء او مور کوئی کمقلت اموالکم خپل مالونه التي جعل الله چې جوړ کړي دی الله پاک تاسو باغ قیاما چې نو ور دیدل یعنی نگرانی ورزقوهم او روزي ور کوي هغه ته فيها دغه مالنا وقصوهم او غستوي او ته جامه ول ور کوي وقول لهم او اي هغه ته قولا معروفا وهناخ کلی وابتل اليتامى او ازمیخ کوي د یتیمانو امتحان کوئی داغوی حتی تر دې اذا بلغون نکاح چې کلاغوی ورسی عمر د نکاتا فإن آنستم منهم بیا کچری معلومه کی تاسو داغوی نرشدن او خيارتوب فادفعوا الیهم نو ولکوی اغوی تا اموالهم مالون داغوی ولا تاکلوها او مخریاغا اسرافا ببذل خرچ سرا اسراف سرا وبدارا او په تلوار تا د سرا ای اکبرو دا چې داغوی لوی شي ومن کان غنیا او سوک چې مالدار فلیستعفف نو پکار د جزان وساتی ومن کان فقیرا او سوک چې محتاج فلیاکل نو پکار د چې اخره بالمعروف په طریقه فاذا دفعتم بسکر کله چې ورکړی تاسو الیهم اغیت اموالهم داغی مالنا فاشهدوا علیهم نو گوا و مقونی سی پاقی باندې وکفا بالله او کافی دی الله پاک حسیب حساب اغستن کې